افغانستان د امریکایي ځواکونو د وستلو پریکړې څخه وروسته نیمروز لومړنی ولایت شو چې د طالبانو لاس ته لویږي. د زرنج ښار یو شمېر اوسیدونکي وایي د دغه ښار ډیری برخې له کومې جګړې پرته طالبانو لاس ته لویدلې، او په وینا یې ځینو ښاریانو له موقع په ګټنې سره عامه شتمني لوټلې ده. د نیمروز د ځینو اوسیدونکو په وینا د نیمروز ولایت مقام، امنیه قوماندانۍ او هوایي ډګر هغه مهم ځایونه دي چې د طالبانو لاس ته لویدلي دي. پر نیمروز د طالبانو له ډله ییز برید سره یو شمېر کورنۍ د ایران خواته تښتېدلې، خو دغه کورنۍ بیا وایي چې د ایران پولیساتو ځواکونو د کرښې ها خواته د تګ اجازه نه ده ورکړې. د نیمروز امنیتي وضعیت وروسته له هغې ډېر خراب شو چې د دغه ولایت د کنګ ولسوالۍ مرکز د طالبانو له لورې ونیول شو. نیمروز ولایت 15 ولسوالۍ لري، درې ولسوالۍ په بشپړه توګه د طالبانو په ولکه کې دي، خو یوازې د چهاربرجک ولسوالۍ او د دلارام ولسوالۍ ځینې سیمې د حکومت په لاس کې دي. سلامونه، وخت مو په خیر. تر دې خبرې خپرونې ته ښه راغلاست. پر همدې موضوع بحث لرو. په بحث کې راسره د ولسمشر سلاکار ښاغلی صاحب نظر سنګین، د مشرقي د لوی ننګرهار د ځوانانو شورا رئیس ښاغلی نثار احمد کریمزی، د پوځي چارو ښوونکی ښاغلی ګلاجان صفی چې په څو شېبو کې په خپرونې سره یو ځای شي. زموږ د ننني بحث ګډونوال دي. تاسو دواړو قدرمنو مېلمنو ته ښه راغلاست. انت شوی مشي ډېر ښه راغلاست. بحث ته سنګین صاحب، بحث له تاسو سره راپیل کړو. نیمروز مرکز زرنج ښار د طالبانو د بریدونو په نوې صفحه کې لومړنی ولایت شو چې د حکومت له ولکې وځي. ولې فکر کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب الیاسی صاحب سلام به شما، همکاران عزیزتان و بینندای تلویزیون طلوع نیوز و لمر و همچنان دوست عزیز ما جناب کریمزی صاحب، احترامات خود تقدیم میکنیم. حرف اینجاست که دقیقا متاسفانه ولایت نیمروز نخستین ولایتی است که به دست مخالفین افتاد، و در حقیقت اگر بگوییم که یک جنگ بین طالب و دولت باشه یا یک گروه ناراضی باشه، یک گروهی از مخالفین دولت افغانستان از خود افغان باشه، چون این چیزی دیدن نمیشه و نیست، و این جنگ دو دولت است، یعنی جنگ افغانستان و پاکستان است، و اینا طالبان به عنوان موره ها و نیروهای پاکستانی وارد عمل شدند و هیچ دلسوزی و صله رحمی به مردم افغانستان نداره. تاسیسات عامل منفی را از بین میبرند، مردم بیگناه را میکشند، اسیرها را تیرباران میکنند. این بیانگری از این است که اینا فقط از نام اسلام سوء استفاده میکنند، ولی در اصل هدفشان چیز دیگر است. ریزات مان شاله برتر غرزو کریم زای سی بولاندې طالب مشان ویلو چې لوی خاړو کې د عام خلکو د ولسی وګړو د ژوند خوندیتوب لپاره د تاسیسات او د ساتنې لپاره د بریټ پلان نه لري. خو عملا د دوی په کړنو او د دوی سرګندونو کې تناقض لیدل کیږي. دوی یو ځل بیا لوی خاړو باندې لوی خرمان د بریدونو باندې تمرکز لري، په جوزجان کې، همدارنګ په نیمروز کې، هرات کې، یو ځینو نورو ولایتونو کې هم داسې بچ موږ تاسو بحث لرو. سخت نښتې روانې دي لوی ښارونو کې، ګڼ مېشتو سیمو کې، هغه سیمو کې چې بازارونه دي، خلک کاروبار لري، ژوند لري. دغه ډول بریدونه او نښتې فکر کوي چې خلکو لپاره څه پایلې درلودلی شي؟ خلک، عام ولس، ولسي وګړي څه ډول برخلیک سره مخ کولی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لیدونکو، اوریدونکو، تاسو ګډونوال ټولو ته سلام او احترام. د طالبانو دریز تر اوسه پورې چې د مطبوعاتو د لارې نه موږ لیدلی دی، دوی خو همدا پیغام لري چې زموږ د تاسیساتو سره او د ولس سره څه مشکل نشته، د حکومت سره مشخصه جګړه ده. ولې دلته تر اوسه پورې دا زه چې اوس ستاسو خواته راتلم، په دا لاره مې د نیمروز د ولایتي شورا د رئیس صاحب سره خبرې کولې، حاکمې صاحب سره. مال د طالبانو راتګ څه وضعت کې تغییر راوستی دی، تاسو څه احساس کوئ؟ هغوی ویل چې نن خو اوله ورځ ده د حکومت چې د ولایت مقام ورسره دی، او لا تر اوسه پورې دوی د جګړې په دغه کې بوخت دي، نو داسې سړی قضاوت نشي کولی چې طالبان به څه وکړي. خو خلک ډېر سخت په احراس او تشویش کې دي. ولې د نورو ولایتونو، مشرقي ولایتو کې چې کونړ کې دوه ولسوالۍ سقوط کړی دی، دوه ولسوالۍ په نورستان کې، برګي مټال او کامدیش په نورستان کې، او کونړ کې غازی آباد او ناړی، په هغې کې ولس تر اوسه پورې داسې کوم شکایت نه دی راوچت شوی چې سړی و چې طالبانو هغه خپلې کومې وعدې چې مخکې د مطبوعاتو د لارې نه خلکو سره کړې وي هغې کې څه تخطي شوي. اوس خواله رسنیو کې ځینې داسې ویډیوګانې خپرې شوي دي چې
خاري طالبان زين عامه تاسيسات تور وركوي په بمونو باندې الزوي په فرا کې په پکتیکا پکتیا کې په غزنی کې زین نور ولایتونو کې داسې ډیر بیلګشته تازه د بشري حقوقو کمیسیون راپور به مليدلی و چې هغه د کارندوی کې چې خای طالبانو په جنگي جرایم لاس پورې کړی وي مثلا په کندهار کې سپین بولده کې لکتر لګه 1500 کسان له کورنۍ وستل شوی دي تر اوسه پورې دغه برخلیک نه دی معلوم یا حکومت سره د همکارۍ په تور ځینې کسان له کورنۍ وستل شوی دي وژل شوی دي داسې ډیر بیلګشته د طالبانو د غیو تاکتیک د جنگ جګړې چې کوم دوی په کار چولې د چې د هدفي وژنې شروع کړې دي په هدفي وژنو کې سمونګه د جنوب غرب او زید لوی قندهار د سیمې ډېر غختلي افراد په ناخه شوې دي پرون د قندهار د باز مشران سره ناستو چې الله دې وبخي د دواخان مینپال د تکفین په ارتباط باندې مجلس پاری کې د خبرې وکړلې و چې اوس د مشرانو نظر داسې و چې موږ وزیر داخلي او وزیر دفاع ته ویل چې په تاسو چې دا اوس د جنگ نو وروسته چې کوم ساحه طالبان نیول او تاسو اوس بمباری کوي هغه ځکه چې اکثر ملکیان zarar ویني دغه بمباریان تاسو مخکې د جګړې نه ولې نه کولی چې په دشتو کې کاروانونه د طالبانو را روان او ولسور سره دومره نو داخل نتی متاثره کېدل په هغه ځای کې تاسو ولې په دې بمباری نه کوله چې نن تاسو بمباری اوس خدا صحیح ده طالب راغلی دی یو تعمیر نیولی دی یا د ولسوالۍ تعمیر دی یا د ولایت تعمیر دی اوس حکومت ورځي په هغه تعمیر باندې بم وراچوي طالبان سره خو بمونه دغه تیاری نشته دی چې داسې جمعي وژنې وکړي ولې د حکومت سره شته دی اکثر پیښې چې تاسو تعقیب کوئ دا د غټې پیښې چې شوي دي د ولس باندې چې کومې عملې شوې دي اکثر د حکومت د خوانه شوې دي ولې حکومت مخکې دا کار کولی شو چې طالب ساحې ته نه ورانوتی ښار ته نه ورانوتی ولې اوس یې پې شروع کړې ده د تاسیساتو د ویجاړولو په ارتباط باندې طالب مختلف فکری خلک لري یو تعداد یې داسې دي چې دوی غواړي چې د حکومت واګ ته ځان ور ورسوي یو تعداد یې داسې دي چې د افغانستان د دغه جغرافیوي موقعیت چې دی دې ته تغییر ورکړي طالبان یو خوله نه دي طالبان یو خوله نه دي دا څومره خطرناکه ده اوس د جګړې تر څنګ عملا د سولې خبرو لپاره د پرمختګ لپاره هڅې کیږي که چیرته واقعا طالبان یو خوله نه وي تر یوې قمندې لاندې نه وي طالبانو سره سوله بیا د څه لپاره څه معنی فکر کوي چې هغه هوکړه چې له دغو مذاکراتو څخه راوځي یو احتمالي توافق به وکولی شي چې افغانستان کې په بشپړه توګه امنیت تامین کړي په بشپړه توګه قراری راولي یعنې د افغانستان راتلونکی امنیت دغه احتمالي توافق بیا تضمینولی شي د طالب او د حکومت اکاونټ پخوا موږ او تاسې اورېدل د عام ولس په حیث معنی چې منبع یوا ده سرمنشه یوا ده د یو ځینه دواړه دغه کېږي تغذیه کېږي ولې اوس موږ ته جوته شوله ثابته شوله طالب وایي چې زما د امریکایي سره ډزبان کړی دی زه د هغه سره دغه نه لرم مشکل نه لرم ولې چې کله د حکومت نوبت راشي حکومت ته بیا د هماغه امریکایي لاسپوڅې وایي نو اوس په دې کې د ولس څه رول دی صرف دغه رول دی چې مري به صرف دغه رول دی چې تلفات به ورکوي اقتصادي زیان به وویني د افغانستان تجاران ډیر زیات مایوس او ډیر داسې په تشویش کې وزکه ډیر سرمایه گزارې نشي د خلکو خپل ژوند دلته انویسټ کړی دی چې یو څه بزنس یو ژوند ولري نو د طالبانو دغه یو حرکت چې یو اعلامیه هغه ویان خپره کړله چې سیاسونو ته او تجارانو ته او سرمایه گزارانو ته زمونږ د ګروپ یا د ډلې د خوانه څنګه و تحدید شي یعنی ډیر دغه تجاران آرام کړل تجاران بیت یو نو دغه راتلونکي یو څه فکر وکړل ولې وسم ډیر تجاران د افغانستان د وټو په حالت کې دي فرار اقتصادي چې وته وي ځوانان تختی د افغانستان نو اوس که طالب چیرته په همدې شکل مانی چې دا اوس اخته دی کم تصویر چې منفي موږ ته د مطبوعاتو یاد کېدې شي چې بعضی حقایق هم ولري د دې د لارې چې کوم تصویر موږ لیدلی دی که په همدې شکل باندې دوی ادامه ورکړي ولس هم بیا خپل تصمیم نیسي ولس هم ګونګ پاتې کېږي د ولس تصمیم به په دغه وضعیت کې صحیح داسې نو په تېرو دورو کې یا په تل د تاریخ د افغانستان کې
نظامونه چې مثبت او یو څه موده بقای کړی دا چې کله بیا د ولس سره اختلاف شروع شوی دی نو که داغه شاته هر څومره لوی قدرت ولاړی نو هغه مات شوی دی ډیر زیات ان شاء الله بیرته راګرځو سنگین صاحب ښاغلی کریم صاحب خپلو خبرو کې اشاره درلوده چې باید له وړاندې ځینې تدابیر نیول شوي وای وړاندې له دې چې طالبان د خلکو په کورونو کې عامه ځایونو کې عامه تاسیساتو کې ځای پر ځای شي باید تدابیر نیول شوي وای دغسې وضعیت لپاره له وړاندې باید وړاندوینې شوی وای ضمناً د دغو ځینو ستونزو یادونه کوي چې خپل حکومت ړندې بمبارۍ ځینې دغه تاسیسات ورانوي طالبان راځي په یو سیمه کې ځای پر ځای کېږي حکومت راځي هغه سیمه په نښه کوي بمبار کېږي همدا ده چې د مالي زیانونو سربېره خلکو تلفات هم اوړي د یک قسمه در ذمه ای است که حکومت حافظ جان مردم افغانستان است و برعکس همیشه طالبان از مردم ملکی به عنوان سپر استفاده کرده و از مردم ملکی به عنوان سپر استفاده کرده و در مستصات عمل منفی و در درون جامعه در بین مردم جابجا شده که برای حکومت سخت بود که تشخیص بده که کی طالب است کی مردم بیگناه است به او خاطر بیشتر ای که بسیاری از جاهات طالب ها دست به پیشرفت زدن و ای که یک جای به دست آوردن فقط با سپر قرار دادن مردم ملکی و بیگناه که در این قسمت دولت زیاد معتاد بوده و نخواسته که بیشتر مردم ملکی آسیب ببینه به او خاطر طالبان همیشه از وجود مردم به نفع خود استفاده کرده اما بر ضد مردم عمل کرده صحیح یوه موضوع ته کریم صاحب اشاره وکړه چې له وړاندې ولې داسې تدابیر نه ونیول شوي چې ښارونو ته د جګړې د رارسېدو مخنیوی وکړي یعنې کیدای شوی وړاندې له دې چې طالبان ښارونو ته ورسېږي یا جګړه د ښار تر مرکزونو پورې مهمو سیمو ته ورسېږي باید مخه نیول شوی وای خب بس اینجاست که درسته که طالبا مرکز شهرها آمدن و در هر ولایت هم نیروهای دفاعی افغانستان بودن و نیروهای دفاعی در حد توان خود کوشش کردن اما یعنی ای که تانستن اونا با سپر قرار دادن مردم ملکی و همچنان با ترفندهای مختلف و پیشتر هم عرض کردم که طالبا را هم دست کم نمیگیریم که بگوی یک نیروی شورشی یا یک نیروی کوچکی هستند که میان با نیروهای امنیتی افغانستان می جنگند دلیل پیشرفت از اونا ای است که اونا هم حامیان بین المللی کلان منطقوی دارند بسیاری کشور هستند که حتی نیروهایشان در کنار نیروهای طالبان یک جای شده علی نیروهای مردم افغانستان و مردم نیروهای امنیتی ما و شما می جنگند به او خاطر است که اونا بعضی جایات دست به پیشرفت پیدا کرد دیرم ان شاء الله برتر گرزد کریم زایس به په تیرو دو نیمو دریو میاشتو کې طالبانو بېساره پرمختګ کړی دی ګڼ شمېر ولسوالۍ دوی سره دي مهمې سیمو باندې ولکه کړې ده اوس مهال لیدل کېږي چې دوی واقعا نیت لري چې لوی ښارونه لاندې کړي تېره ورځ نیمروز د لومړني ولایت په توګه مرکز طالبانو لاسته وغورځېد جوزجان کې سختې نښتې روان دي مهمې سیمې د جوزجان ولایت دا مهال طالبانو سره دي هرات او ځینې نور ولایتونه هم همدغه ډول یو برخلیک سره مخ دی اصلی راز یا دلیل دی چې طالبان دغه ډول پرمختګ کړی دی دلیل چیرته دی په ډېر معذرت سره د سنگین صاحب خبرو کې یو نقطې ته غواړم چې یو بیا کتنه وکړو د سنگین صاحب فرمایل چې حکومت د ولس د ځان یا د ولس د ساتنې مسؤلیت لري دا څنګه ساتنه ده دا خو موږ ته باید تعریف شي کنه شعار دی کامل دی دغه د تکتیکی شاتګ مونږ خو د تاریخ په بعضي کتابونو او بعضي چپټرو کې تکتیکی شاتګ یې په جګړو کې لیدلې دي خو هغه تکتیکی شاتګ یو لاسته راوړنه خو لري د دوی لاسته راوړنه څه شی ده دغه لاسته راوړنه ده چې طالب مصالح کې دغه لاسته راوړنه ده چې تجهیزات او مهمات او ترانسپورټي وسایل دوی ته په اختیار کې ورکړي په لغمان کې ولسوالۍ ونیوله طالبانو بیرته حکومت ورغلله بیرته ونیوله په زازویو کې د نیولې نه مخکې یو هفته مخکې ورته پوستې خالي کېږي بیا یو څلېرویشت ساعته هغه پوستو ته نه طالب ورځي نه پکې حکومت وي نو دا چا ته سپارل شوی دا کوم تکتیکي شاتګ دی او د کومې پالیسۍ کوم میکانیزم په اساس باندې شوی دی ولس په خپل سرنوشت باندې یعنی داسې یو څوک حاکم کړی دی یو داسې چاته رای ورکړې ده
چې هغه نه دغه د نظامی سټرکچر ساختار سره آشنا دي او نه د دې سیمې د جغرافیه سره. دا د جوزجان خبره تاسو وکړله چې چبرغان کې بعض ځایونه ونیول طالبانو، بیرته دوی ورغلل، یو په دوه تلفات هم دې خوا ورکړل هم هغه خوا ورکړل. د دې په ځای چې دغه ځای ورته تسلیمولو، هغه جګړه کې به موږ دومره تلفات نه لرلی لکه دغه د بیانیونه کې چې کومه تلفات وشو. نو دا تاکتیکي شاتګ باندې موږ د دې حکومت پوه نه شو چې دا کومه پالیسي ده یا کوم میکانیزم ده یا کومه نقصه دوی په موږ باندې تطبیقوي، ولې اسیب او ضرر زما ځوان نسل ویني. که طالب سره مري ځوان دی د دې وطن د دې جغرافیه د یو چا زوی به وي، که د حکومت سره مري د دې جغرافیه د یو چا زوی دی به مري. نو دا تاکتیکي شاتګ خو باید موږ ته تشریح شي دا خو څه دي. لوړاندې نه اغېزمنه مبارزه نه ده شوې، نه سرنګون روان دی. ډېره زیاته مننه صفای صاحب، تاسو هم ستړي مه شئ، بحث ته ډېر ښه راغلاست. وړاندې خبرې وشوې، بحث وشو. تازه تېره ورځ د نیمروز مرکز زرنج ښار د لومړني ولایت په توګه د تېرو دو میاشتو بریدونو کې طالبانو لاسته ولوېده. اوس مهال هم ځینو مهمو ولایتونو کې جګړې دي، نښتې روانې دي. غواړم پوښتم چې ولې جګړه بالاخره د ښار تر مرکزونو راورسېده، دلیل څه دی؟ تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. هر څه د مخه تاسو ته، همکارانو ته، دی د میز محترم ګډون کوونکو ته ګوره، عرض به داسې وکړم. په افغانستان کې جګړه څلوېښت کاله روانه ده او دا جګړه د خارجانو د خوا په افغانستان باندې دا در څلوېښت کاله تپل شوې ده. خصوصا په شل کلو کې چې کومه جګړه روانه ده او بیا په دغه څلور کلو کې ډیره شدیده شوې ده او امریکایانو خپل قوتونه د افغانستان نه په کډه شله لاړل او دوه کاله د طالبانو سره په دوه کې پټې معاملې شروع کړې وې د خلیلزاد په نمایندګي چې دغه د امریکا نماینده و. مګم بدبختي دا وه چې د افغانستان پاوز څنګه چې ضرور و په دې شل کلو کې دوی جوړ نه کړ، نه د کرزي صاحب په وخت کې، نه د اشرف غني په وخت کې. دوی دغه ورځ یې هېڅ سنجش نه درلوده چې موږ به په افغانستان کې دومره وسلوال پوز ولرو که چېرته موږ یوازې پاتې شو، موږ د خاورې نه او د خلکو د امنیت ساتلو پیسې کې د دې جوګه وسو او د دې توانایي ولرو. لنډ درته راځم چې دا اوس په جوزجان کې کومه جګړه روانه ده، یا په نیمروز کې، یا په لشکرګاه کې، یا په هرات کې. اول خو د نیمروز د ولایت پیسې کې زه دومره عرض کوم چې د نیمروز ولایت د دوی په لاس کې نه دی. جنګ اوس هم هلته دوام لري. ولایت مقام ودانی طالبان سره د مهم سپار ما ورځ مونږه د دولت راکین د ملي امنیت پر ریاست کې ټول جمع شوی دي. د هغه ځای نه جنگ رهبری کوي او جنگ په نیمروز مرکز کې روان دی. ولایت والی خیانت کړی دی، وته دی بدون د جنگه. قومندان د امنیت هم په همدا ترتیب مګم جنگ روان دی. هوایی بمباری پرې شوي دي. دوی چې کوم والی نه امنیت ده ټاکلی وغه د بین لاړ. ستاسو خبرو دلس بجو خبرو کې وګوري مشخصا ما پوښتنه دا و چې بالاخره ولې دغه جګړه تر ښارونو پورې ورسېده؟ ولسوالۍ د حکومت له لاسه وتلي دي او ټول تمرکز واوره په دغه پنځه کلو کې د ولسوالیو تعینات شورا امنیت کول، د ولایتو تعینات شورا امنیت کول، واړه واړه لکان د مکتبونه فارغ وو، دا یې ورکړل ولسوالیو ته، ولایتو ته. دوی د سوق ادارې توان نه درلوده، د تجربه د کاري نه درلوده. دوی صرف دغه یو کال کورس باندې په دې اعتماد درلوده چې دا او د بلې خوا دا شناخته خلک ده. دی یو تعداد په پیسو مقرر شوي دي. هغه چا چې د جنگ وړتیا درلوده، د جنگ رهبري کولی شي، د ملت او د خلکو خدمت کولی شي، هغه د سپوپو د قوه مثلا نه لرې کړه د تقاعد په نامه. ولسوالۍ ورکړې هلکانو ته، ولایتو کې ځوانان مقرر کړي دي چې هغه نه د خلکو په ژبه پوهېږي، نه په خلکو کې خپل ځان ښودلی شي، نه خلک ځان ته راجذبولی شي. په شبرغان کې چې کومه جګړه روانه ده، هلته د غرور په اساس او د غفلت په اساس دا کار شوی. که دوی په شبرغان کې قوي قوتونه شته او مارشال دوستم
په جنگ کې کافی تجربه لري مګر دا چې دوی مغرور وو چې طالب د دې توانایي نه لري چې دلته راشي اما دې ته څوک متوجه نه دی چې دا جنگ طالب کوي که پاکستان یې کوي که پنجابیان یې کوي ستا سره کټوازی صاحب جنگ پنجاب کوي د خارو مرکز څخه رارسېدلي دي زموږ او ستاسې یوازې وسلوال پوځ چې درې نیم لکه نفر دی دا درې نیم لکه نفر تنه زموږ جنگ ته سوق شوي نه دي اکثریت یې په لوجستي کارو باندې اخته دي او دلته فساد هم موجود دی د سربازانو ژوند ته او د افسرانو ژوند ته چا پاملرنه ونه کړه خو په هر صورت بیا زموږ کمندویان جنګیږي کمندویان کولی شي چې د خپلې خاورې نه دفاع وکړي لکه دغه ورور چې وویلې چې دا تکتیکي شاتګ عسکري کې دا څو اصله باید مراعات شي تعرض دی عقب نشیني ده دفاعیه ده دا باید هر قمندان ځان سره سنجش وکړي محکمه د وضعیت ورکړي بیا قرار صادر کړي نو په اوس کې چې کومه جګړه روانه ده تاسې وګورئ د هرات جنګ څونه ګرم و ارشد مهین د افغانستان رحمان رحمان اوس هم په هرات کې دی په اول خط کې د خپل سربازانو سره جنګیږي د کورنیو چارو رهبري د دفاع وزارت رهبري دا درې کاله پل جوه داسې پل جوه چې تعینات شورای امنیت کول ټول په واسطو مقررېدل ټول په شخصي شناخت مقررېدل دغه بدې ورځې چا نوې سنجولې په عسکري کې یو اصطلاح ده چې هر قمندان باید شټوک ولري هر قمندان باید ریزرو قطعه ولري هر قمندان باید احتیاط ولري مګر دلته دا سنجش چا سره نه و اوس چې موږ مخامخ شوي یو بیا هم زه اطمینان درکوم چې د افغانستان وسلوال پوځ مجبور مکلف دی چې د خلکو امنیت وساتي او د خاورې تمامیت عرضي نه دفاع وکړي او په ملل متحد باندې غږ کوم چې پرون یې موټر روده ولې موږ خواهش کوو دی خواهش ته ضرورت نه دی ډېر زیات مننه ان شاء الله بیرته راګرځو په همدې موضوعاتو باندې مفصله توګه خبرې وکړو سنګین صاحب ځینې نیوکې وشوې چې امنیتي سکتورونو کې سلیقوي ګمارنې همدارنګه د امنیت شورا ګمارنو ته اشاره درلوده دغه چلند یا دغه ډول سلیقوي ګمارنې سلیقوي برخوردونه د اوسني بد وضعیت اساسي لامل خو ما یک کوتاه د موردی قبنشینی تکتیکی که جناب کریمزای صاحب مطرح کردن او رو میگم بعدم در مورد سلیقه تعینات سلیقوی هم صحبت میکنیم اولی که ما و شما از افغانستان هستیم دوست و دشمنی مردم افغانستان از چشم هیچ کسی پنهان نیست من اکثر موارد را که جناب علی فرمودن من تایید میکنم اما در قسمت قبنشینی تکتیکی و این بحث بارها از طرف سخنگویان نیروهای امنیتی افغانستان این موضوع مورد بحث قرار گرفته از طریق تلویزیون ها رسانه های مختلف به نشر رسیده نیاز نیست که من بیشتر در مورد این صحبت بکنم اما باعث شکست شدن نیروهای امنیتی چیزایی هم بوده که افراد نفوذی دشمن در درون کار کرده و بعضی افراد به عنوان استخدام شده و در درون نیروهای امنیتی قرار گرفته و همیشه همدست طالبان بوده که هم باعث شکست نیروهای امنیتی شده که تا حدی که مرکز یک ولایت هم به دست از اونا هفتید سیاسی عقب نشینی میشه در قسمت تکتیکی عقب نشینی تکتیکی گفتین منظورتان و در این قسمت ما گفتم که او را سخنگویان نیروهای امنیتی بارها در این قسمت گفته و گاهی هم لازم دیده شده البته در بحث ولسوالی ها که بعضی جایی ها را که عقب نشینی کردن ما بیشتر از دمو تکیه میکنیم به گفته های سخنگویان نیروهای امنیتی اما در قسمتی از این که ما ببینیم وقتی که یک جای اینا میگیرن اونجا منطقه چور میشه تمامی تاسیسات عام المنفعه را مردم میبره این مردم کی است؟ آیا کسانی که طرفدار طالب نیست اونا جرات نمیکنن اونا فرار میکنن حتی خارج مرزا میرن به خاطر از اینکه کشته نشوند جان خود اولاد خود خانواده خود نجات بده اما کسانی هستند که همدست طالبان هستند و ای هم هواداران طالب هستند که در حاکمیت طالبان جرات میکنه و تاسیسات عام المنفعه را و همه چیز به غارت میبرند چور میکنند و از بین میبرند یک مسئله دیگه که طالبان در قسمت صلح هم که ما و شما میبینیم در هیچ دوره اینا
حتی در زمانی حکومت در زمانی حاکمیت نیروهای خارجی در افغانستان هم اینا به صلح تن ندادن و حالا هم که این شرط گذاشتند که نیروهای خارجی بیرون شود، این هم یک از نیرنگ ها و ترفندهای طالبان و حامیان طالبان بودند که برای از این که اینا بیرون شوند و زمینه و فرصت مساعد شود، حداقل بر از اینا بتانند از رای زور و از رای نظامی افغانستان بگیرن. اما این یک اشتباه اینجاست که مردم افغانستان وقتی که کسی را به زعامت خود نپذیره و قبول نکنه و این هم خواب و خیال است که به زور بالای مردم افغانستان کسی بتانه حکومت بکنه. اما در قسمت تعینات سلیقه‌ای ما در قسمت حرفیم هی است که شاید چون این چیزی را که گفته میشه وجود داشته باشه و شاید هم نداشته باشه، به خاطر از اینکه من در این قسمت زیاد اطلاعات ندارم و تعینات هم به اساسی اما اصولی است که حداقل باید از طرف ارگان‌های مربوطه افراد شایسته به جای پیشنهاد شوه و از بالا منظور شوه که او هم حتما همین گونه صورت بگیره. لو ان وکدا د حکومت هم د روسي کی جوابګو نه دی، ځین موارد خلګونه پټ ساتل کیږي، بس مشخصا کده زرنج پړه خبري وکړه زرنج ډیر لوی خار نه دی په داس وضعیت کې چې د هیواد د اکثرو ولایتونو مغول سوالي اوس مال طالبان سره دی، دولت هم ډیر تمرکز د کارونو په ساتنه باندې دی. په دغه سي وضعیت کې ولی حکومت پاتې راځي چې د خارونو لکه ساتنه ونه شي کړای، خارونو له لاسه ورکړي، عملا زرنج له لاسه وتلی، ځین ولایتونه داسي ما گفتم دلایلش گفتم، دلایل مختلف خدمتتان و دلایل مختلف بود که قبلا عرض کرد. ډیر مننه، ان شاء الله برته راګرځو. کریم زای صاحب، د ولایت سقوط یا لالا سوتل روحي پلاوه سیستم جوړولای شي؟ په اکثریت ولایتونو کې دولتي ځواکونه طالبانو ترمنځ اوسمهال جګړې دي، هلمند، جوزجان، هرات، ځینو نورو ولایتونو کې کوڅه په کوڅه مخامخ جګړه ده، څومره کولای شي دغه موضوع د ځواکونو د دفاع روحیه کمزوري کړی اغېزمن کړی؟ مس ګډونوال په دې مسله باندې به تر زمانه پوهیږي سنن دوی زمان مشران دي. موږ باید دا یو شی تعریف واضح کړو. زه غواړم چې ستاسو د لارې نه د افغان ولس دغه نوی نسل ته دا یو پیغام ورورسوم چې دلته دوه بحث دي، یو نظام دی، یو حکومت دی. نظام مکتب دی، یو تعمیر دی، یو اداري پروسه ده، دې ته نظام ویل کیږي. په یو ځای کې والی، ولسوالي، قومنداني، امنیتي، دغه تشکیلات دغه ته نظام ویل کیږي. ولې دغه څوک چې په دغه چوکیو باندې ګمارل کیږي دغه حکومت دی، حاکمان دی، حکمراني کوي په دغه باندې. زه درته په یعنی ډاډه بیخي په باور دا خبره کوم چې د موجوده حکومت زموږ د نظام نه راتور دغه ساختارونه چې کوم موږ لرو، تشکیلاتي، جغرافیوي، سیمه ایز تشکیلات چې موږ کوم لرو، د موجوده مسلطو افرادو دغه په اصطلاح باندې د ارګ نشینانو دوی زموږ د دې نظام نه زړه راتور کو. اوس په یو ولایت کې دوی وته تاکتیکي شاتګ وي، جناب مشاور صاحب په دې اړه باندې بحث وکړو، خو افسوس دغه بحث دې ساحې ته راتاو نه کړ. تاکتیکی شاتک د دوی دوه چې دوی اسکارو ته اکمال نشو کولای، او بیا را پاتېږي مظلوم ولس چې په ټول د تاریخ څلوېښت کاله وشو. جنرال صاحب محترمو ته اشاره وکړله چې زوریږي د مختلفو اړخونه، اوس پې دا بهتان لګولی کیږي چې دا غله دي، دا چورواکي دي، دا چور کوي، دا محل خلک دي. د باګرام د شفاخانې مثال ورته ویمه، جنرال صاحب محترم ته ښه خبر دی چې نظامي شفاخانه ده. اول در رئیس جمهور سره په میز باندې دا بحث دی چې دا شفاخانه چاله ورکي، امنیتي ملي لی ورکي، سیاحت عامې لی ورکي، وزارت دفاع لی ورکي، وزارت اول تعداد را سورک دی. بیا د هغې نه وروسته دوه میاشتې درې میاشتې کیږي چې امریکایانو دغه شفاخانه سپارلې د افغانستان دولت ته، تر اوسه پورې دوره تسلیمي نه ده شوې. په دې شفاخانه کې چې کوم تجهیزات و، کوم اکویپمنټس یا وسایل، دا خو د دې سیمې په سطحه باندې امریکایانو یو خپله یو شفخانه جوړه کړې وه چې د دوی خپل عسکر پکې تداوي کېدل، د دوی سیاسي چارواکي پکې تداوي کېدل. هغه شفخانه چور شوې ده. ښه، دا چور چا کړی؟
په دغه ځای کې ولې نظامي قتل نشته دی؟ دغه ځای کې فرقیان ماته دا نظامي تشکیلات نه دي معلوم. جنرال صاحب به دې ښه خبر وي چې د دې شپخانې په مربوطاتو کې به د زرو نه زیات تشکیل وي نظامي. نو ته راپاڅېږي ولس ملامت دی، ولس ځان وجاړي که تا وجاړي. ستا او د طالب جنگ دی، د حکومت او د طالب جنگ دی، بم ورار دی، په چا لګېږي؟ طالب هم خپل تاکتیکونه استعمالوي، راځي د ولس په جامه کې ځان نه ایستی دی. حکومت هم دې ځای نه ړوند بم ورار ته چې پاره چا ولګېد. نو دا خو منطق نه شولو، دا خو حکومت نه شولو. حکومت ته هغه وخت کې زما د سر تضمین او ضمانت داد ماته راکولی شي چې زی وینمه، زی مینمه. په ما باندې دغه ستا څو مسلط کارمندان مامورین دا خو زه پیژنم هم نه، دا خو د جغرافیا نه سره دي. د کوم وزیر کور په افغانستان کې دی؟ دغه مشاور صاحب نه ته تپوس وکوې د کوم وزیر زوی ته پیژنې چې دلته په کوم مکتب کې په دې ټول د تاریخ د شل کلن تاریخ کې چې موږ د نظام کې اوړو راوړو دغه سن مو دغه راشوی دی راپوره شوی په غیر د کرزي د زوی نه چې په اماني لیسه کې دی. ته ماته یو کارمند علي رتبه د دولت وښیوه چې دلته زوی په پلاني مکتب کې دی. دا خو څه رشخان نه دی په دې ملت باندې. ډېره مننه، انشاءالله تاسو بېرته راګرځو. صفای صاحب، لکه څنګه چې وړاندې هم یادونه وشوه، د ډېری ولایتونو ولسوالۍ د مال طالبانو سره دي. د حکومت هم ډېر تمرکز د ښارونو څخه په دفاع باندې ده. داسې یو مقطع کې د لویو ښارونو لاسه ورکول دا څومره کولی شي چې د ځواکونو روحیه اغېزمنه کړي؟ عرض داسې وکړم، ما مخکې هم دا عرض وکړو، بیا تکرار نه وایم. اول خو زه دې ورونو سره نه وایم، شنا کېږم چې مشاور صاحب چیرې مشاور دی. ټول جهان یو طرف و، ټول جهان موږ په یو سر جنګېدلو. خو دغسې پېښه لکه په شیرپور کې چې وشوه موږ نه وشوې. نو اوس ستونزه چېرته وینې؟ عرض مې واوره، عرض مې واوره. داسې مه کوه، داسې وایي کډې مې بارېږي، زوی مې را ملاکه. یو خوا ته وایي وخت کم درو، د بلې خوا داسې سوال کوي که موږ جواب نه درکوو. نور خلک مې نه وایي، دا بې سوادانې را وستي. نو مهرباني، ستا ښارو ته جنرال تا خور ضابط لېږلی د جنرال په بس کې دې مقرر کړی. تا ماشوم لک تورن لېږلی دی د ډګر جنرال په بس کې مقرر دی. ستا په نیمروز کې ټک نه دی شوی، یو پیر نه دی شوی، یو پیر بیر ټکو ټوکو ته دي. لاړ شه په لغمان کې چې کومه جګړه شوې وه، الیشنګ والنګار چې خوشې کړه، چا جنګ کړی و؟ خوشحال سازاد چې جنګېده سره د یاسین ضیا، هلته یې عملیات شروع کړه، دلته دستي مداخله وشله په دولت. ستا جنګ بیرونانی دی، ستا جنګ د امریکا او د روس او د چین دی. دغه مداخلې د تر ګمارنو تر کچې پورې عرض مې واوره. دا ګمارلې چې کېږي دا نه دی. وزیر داخله د خپل تعیناتو نه نو خبر. وزیر د پاشپاګ میاشت مریضو په خارج کې ناست و. رئیس عمومي امنیت ملي هم چنین دا ګمارلې. ما تا ته وویلې خدمات داخله وګورئ، تعلیمات نظامي د عسکري وګورئ. هر څوک چې غفلت وظیفه وي کې هغه باید ساره محکمه شي، نظامي محکمه شي. اما ستا په دولت او حکومت کې دا شی نه شوه. دا بله ورځ دلته متقاعدین راټول کړي وو، یو ګروپ دی، هغې خپل ګروپ راوستی و. کېنولی ستاسې په رسنیو کې ښودل چې دا متقاعدین دي. دا لکه دا ورور چې وویلې د یو کرزي زوی په دې مکتب کې دی. ستا د واکدارانو ټول اولادونه په خارج کې ژوند کوي. ښه، دا خو به پرېږدو. اوس خبره د جنګ ده، اوس خبره دې ده چې موږ باید خپله خاوره وساتو، خپل حکومت باید سره منسجم شو، ټول افغانان باید یو موټی شو، د ملل متحد دروازه ونیسو او امریکا د غاړې کلکه ونیسو چې دا اور دې بل کړی، دا اور مړ کړه. تا چې د باګرام نه پیالې د چایو پرېښې وې بدون خدای پاماني، لار دې کړه دې وکړه. تا چې ورته یو کال مخکې دا د هغه مسؤلیت سپارل وي د باګرام، هغه وخت تا ولې آیاتې سګانه نه تهی نه په لوړه سطحه دوره تسلیمي دې نه اجرا کوله. ستا هم زړه کېده هم ساړه. اوس ته ماته وایه ستا سره د بیرونه کومک کوم، داخل کې رانه کډه وکړه، بیرون لاړې، بیرونه ما سره کومک نه. افغانان مري، مسلمانان مري، کونډې رنډې یتیمانو کوڅې ډکې شوې. هلمندونو ته لاړ شه، قندهار ته لاړ شه، هرات ته لاړ شه، همداسې نیمروز و مشرقي ته ورشه. حل در به دره دي.
د یو خوا د ولګي سره مخامخ دي د بلې خوا پرې مرمۍ وځي دا زه په ایمان سره وایم چې اشرف غني ښه رئیس جمهور دی مګم بدبختانه چې داسې حلقې ترې تاو دي چې هغه حلقې دې کار ته نه پرېږدي داسې حلقې ترې تاو دي چې دې ته غلط ګزارشونه ورکوي دا یو کرزی صاحب ډاکټر صاحب عبدالله دی ته پیشنهاد کوم چې درې واړه دې د ملل متحد دروازې ته ودرېږي ورته ودې وایي امریکا سفارت دلته لنډ دی چې ورځ دا جنګ مړ کا دلته افغانان شپه ورځ بدي که طالب دی هم غولېتلی دی او که دا نور افغانان دي دا بشاراګان په کورو کې ورته موضې نیول کېږي د دوی کورونه نه تیاره مجبوره مکلفه دا کور ولي هلته ښځې ماشومان کونډې اعتمان پاتې کېږي نو ښه خبره دا ده چې اوس باید موږ یو مټی شو دا زړې زاړه زخمونه نه سپړو چې څوک په کومه ډله کې دی ډلې به پرېږدو پاکستان جنګ ته رامستعد شوی دی او روسیې خپل تمرینات په تاجکستان ازبکستان کې شروع کړي دي چې هغه د خپل ځان د دفاع دپاره موږ ته په کار دا ده چې د جنګ د ختمولو دپاره د ملل متحد دروازه او د امریکا سفارت دا چې د بعضې سفارتونه خپل کړې باروي موږ ورته وایو د صحیح ده دا زموږ خاوره ده افغانان یو موږ خپله خاوره ساتو خو په ښکېلو غاړو مې غږ دی چې په جنګ نه کېږي که طالب وایي پاکستانه که ته وایي دا خاوره به زه په جنګ ونیسم او ضیاء الحق دوی چې راغی بیا به راشي په دې ایمان لره چې یو افغان ژوندی جنګېږي ورسره ښه خبره دا ده چې اوربندو کې صلحې ته غاړه کېږدو او دا وطن جوړ کړو ډېره زیاته ان شاءالله بېرته راګرځو سنګین صاحب لوی ښارونو کې د برید اصلي قربانیان ولسي وګړي دي د ځاني زیانو سربېره عام خلک دي ولسي وګړي دي چې درانه مالي زیانونه ورکوي ولسي خلکو له کورونو څخه د مورچو په توګه کار اخیستل کېږي همدارنګه لکه څنګه چې وړاندې صافي صاحب هم اشاره درلوده د عامو خلکو کورونه دي چې هوایي بریدونه ورباندې کېږي څه ډول پیغام لېږدوي له عامو خلکو څخه دغه ډول قرباني اخیستل هدف او انګیزه څه ده خو بس اینجاست که دولت بارها اعلان کرده که ما بسیاری جایی طالب از وجود خانه های مردم و افراد ملکی استفاده میکنند این باعث کند شدن پیشروی دولت شده به خاطر از اینکه بر مردم ملکی آسیب نرسند اما احتمال داره که گاهی هم این اشتباهات نه قصدی نیست که قصدن بر خدای نخواسته دولت بالای مردم ملکی بمباران بکنه یا این تیشه را برشی خود بزنه و شاید هم آنچنانی که دوستان میگه به او حدی بالا هم نخواد باشه اما به این خالی از امکان هم نیست که گاهی هم در جنگ افراد ملکی تلفات ببینه آنچه را که حقوق بشر افغانستان هم یک ارزیابی داشتند که تلفات ملکی را تقسیمات کرده بود که در او قسمت از 100% در حدود 15% ای متعلق به دولت و به بمباران هوایی این چیزا تعلق گرفته بود که ما ای را هم نادیده نمیگیریم که گاهی هم اشتباه از جانبی در جریان جنگ از جانب نیروهای امنیتی و دفاع هوایی هم صورت گرفت اوس د عام خلکو نه د قربانی او د اخیستلو دا لړۍ به فکر کوي تر کله پورې دوام پیدا کوي تر کله به هم ولسوي چې خپل ځان مال دغه جنګونو کې دغه جګړو کې قرباني کوي یقینا نباید چنین عملی ناشایسته صورت بگیره نه از جانب دولت و نه از جانب غیر دولتی هر افرادی بیگناهی که در این سرزمین زندگی میکنه حق حیات داره و حق استفاده از زندگی داره او باید همه باید کوشش بکنن که جان هیچ بیگناهی گرفتن نشوه و بازم دولت در نهایتش کوشش و تلاش خوده به خصوص حکومت افغانستان و در رأس که تمام نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان قرار داره و تلاشایشان همیشه همی بوده که باید جان مردم بیگناه و مردم ملکی باید در امان باشه و نباید قربانی جنگ شد. رضایت من کریم زای سب روان و نخط پکتو دو جگرو که سمره ده بشر پالین نریوال قوانین یا جنگی قوانین په پام کې نیول شوي دي د عامو خلکو له کورونو څخه د مورچو په توګه استفاده کول یا د عامو خلکو کورونو باندې هوایي بریدونه څه ډول پیغام لېږدوي واقعا د جګړې اطراف دغو نړیوالو قوانینو ته ژمن پاتې شوي دي تر اوسه ستاسو د دې پوښتنې سره ماته یو بله موضوع رایاده شوله دا کله چې په لیبیا باندې امریکایانو حمله شروع کړله نظامي حمله
نو ډیر زیات تلفات او هغه قذافی د منځه د وړلو کار شروع شول. نو د سی این این جرنالیست د هیلری کلینټن هغه وخت کې خارجه وزیره و هغې نه پوښتنه وکړله چې تاسو ځان د نړیوالو بشر د حقوقو مدافعین بولئ او دا لیبیا کې هر ورځ تاسو په بمباریو کې د 1500 پورې تلفات د انسانان ژوند له لاسه ورکوي، دا څنګه بشر پالنه ده؟ دا تاسو د کمې بشر پالنې دپاره اختی وئ. نو هیلری کلینټن دې ورته نه لاره کې او نه دې ورته باره کې ورته وایي چې د راتلونکو نسلونو د ژغورنې دپاره او د هغوی د ژوند د سوکالۍ دپاره دا موجوده نسل باید قرباني ورکړي. په تلویزیون کې یو خبرو تیر شو زما ذهن واناست، اوس چې زه ګورم دا اوس فعلا هماغه قرباني اوس موږ نه اخیستل کیږي. موږ د کرزي صاحب د حکومت نه د راتللو چې په کومه ورځ د کرزي صاحب نظام راغلی، موږ یو نوی باب یو نوی فصل د ژوند پیل کو. ټکنالوژي شوه، مکتب شو، یونیورسټي شوله، ژوند شو، نړیوالې اړیکې شولې، یو څه نه خبر شو. دغه شل کاله خو یو علم عمر دی، یو جنریشن دی، یو دوره ده د ژوندانه. موږ خدا په دې تیره کړله دا شل کاله چې پانتون یونیورسټي دا ژوند جوړ کړه، دې زیاته ځان ورسه اوس په اجتماع کې خپل شخصیت مخکې ویس. ښه، نن چې زما د شخصیت د مخکې وړلو ورځ راغله چې زه نن څلوېښتو کالو ته راورسېدلم، زه اوس یو څلوېښت کلن تعلیم یافته ځوان څه باید وکړم په دې اجتماع کې؟ په ما باندې دغسې آفت را نازل شو. دا قرباني که زه ورکوم دا کوم نسل لپاره ورکوم؟ دا زه ولې مرم؟ څه چل شوی دی؟ آیا زه د دې وطن دښمن یم؟ آیا زه د طالب دښمن یم؟ آیا زه د دې حکومت دښمن یم؟ یا زه د نړیوالو حقوقو او دغو دښمن؟ جنرال صاحب محترم وفرمایل چې جګړه د پاکستان ده. تشکر، مننه. جګړه دا د حکومت چې کوي دا جګړه ده چا ده؟ زه خو طالب سره مشکل نه لرم، خو طالب سره که مشکل لري خو دغه میلمه چارواکی لري، دا حکومت یې لري. نو اوس د حکومت د جګړې دپاره اخوانه مې پاکستان وژني، دې خوانه مې امریکا وژني، نو په دې خلکو کې، دې مسلطو خلکو کې چې ځان ته سیاسیون هم وایي، ځان ته چارواکي هم وایي، ځان ته د افغانستان هغه اصلي فرزندان هم وایي، دوی ته دا احساس نشته چې دا زموږ ژوند وژغوري. کله تاکتیکي شاتک کوي، کله راته وایي دا لیزونه جوړوي، کله راته په مختلفو په دوحه کې مسایل دغه شروع کړه. دغه وزیر خارجه د همدې حکومت خلاف په مسکو کې نه و ناست طالبانو سره. دغه ډاکټر صاحب غنی رئیس جمهور په همدې حنیف اتمر مانی، په همدې کرزي صاحب مانی لعنتونه په مطبوعاتو کې ونه ویلې، کنځلې یې ورته ونه کړلې، د منافق خطاب یې ورته ونه کړلو. دا نن څنګه هماغه اشرف غنی هغه جز د ټیم دی، هغه خپل ماموري چې مډالونه ورته ورکوي، دا کم سیاست دی؟ آیا موږ ته د سادهګانو فکر کوي؟ نو بحث رانتون نشي، په ډېر معذرت مشران ناست دي، خو زه دا یو ویم، ولس اوس پوه شوی دی. ولس هغه جاهل ولس نه دی چې کوم څلوېښت کاله او پنځوس کاله پخوانی و چې ما د روس د ایستلو دپاره د امریکې د اهدافو ځان ښکار کړلو، او بیا د امریکې د راتللو دپاره مې ځان د طالب د اهدافو ښکار کړلو. اوس ولس پوه شوی دی، ولس اوس خپل سرنوشت په خپله ټاکي. ډاکټر غنی ته رایه ورکړې ده، اعتماد یې پرې کړی، په اعتماد کې ناکام دی. موږ یینو ناکام دی، ژمن سړی نه دی، ټیم نه لري، داسې څوک یې په دې نظام کې نه دي راوستلي چې سړی پرې ووایي چې دا پلانې خان یې راوستی دی، دغه قام ورپسې دی. ډېره زیاته مننه، انشاءالله بېرته راګرځو. صافی صاحب، اوس څنګه کېدای شي چې جګړه له ښارونو څخه وایستل شي؟ د عامو خلکو د ژوند خوندیتوب لپاره څه کول پکار دي؟ تېره ورځ د امنیت شورا ځانګړې ناسته هم وشوه، د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي په طالبانو غږ وکړ چې د عام خلکو د مسؤلیت لپاره، د خوندیتوب لپاره باید سملاسي جګړه ودروي. دې سره خوا کې امنیت شورا هم خپل پخواني دریځ باندې یو ځل بیا ټینګار وکړ، وویل چې د امارت په نوم د سیاسي جوړښت د بیا رامنځته کېدو پلوي نه کوي. فکر کوي چې دا یو فشار کېدلی شي د دې لپاره چې طالبان دې ته اړ کړي سو د نظامي لارو څخه راشي سیاسي حل لارو باندې تمرکز وکړي. کټه وځې صاحب، د دواړو ته زه احترام لرم. اوس د زموږ جګړه داسې جګړه نه ده چې دا د افغان حکومت دا جګړه کوي. دا داسې جګړه نه ده چې دا هوایی بمباری کېږي په ملکي خلکو. دلته یې دتو انګیزه دا ده چې کله پیلوټ د هوا نه بمونه غورځوي، هغه د کوردیناتو په اساس کوي. کم کوردینات چې ورته لندې نه ورکړ شي
پیلوټ هغه هدف ولي خارونو نه اکلو نه جګړه راټولول ته وایي څنګه کېدای شي دا جګړه ستا نه ده دا جګړه د بل ده دا سوله ته نشه کولی هغه څوک چې ملل متحد ویلی چې مونږ خواهش کوو دا خبره د خواهش نه وتلې ده عملی اقدامات باید څه وي عملي اقداماتو ته ضرورت دی نظامي اقداماتو ته ضرورت دی دلته باید یو حایل قوا د جهاني چین روس امریکا دا درې وړه ابرقدرتونه د انګلستان په شمول دا باید مداخله وکړي نظامي مداخله وکړي عرض مې واوره که ته وایې چې حقوق بشر دی که نه دا حقوق بشر چې نارې وهي حقوق بشر چا نس کړی حقوق بشر خو امریکا نس کړی دی حقوق بشر خو د درې ابرقدرتونو نس کړی دی افغانستان خو ډوډۍ نه لري دا په حقوق بشر څه پوهېږي دا څلور پنځه تیاري ورته په شمار ورکړي دي او یو کمانډویان مونږ لرو لکه اطفایا هڅه کې چې اور بل شي اطفایا ولېږه چې مړي کې عرض مې دا دی ډېر لنډ مستقیم باندې مداخله وکړي که غواړي چې انسانانو باندې زړه درد کوي په افغانانو زړه درد کوي کونډې رونډې یتیمانو باندې زړه درد کوي حجت ډېرې خبرو ته نه دی جرګو مرکو ته نه دی اوس یې مداخله وکړي حجت دې اوربند وکړي دی د سولې ته کېنئ غني که د چا خوښ نه وي غني دې لري کړي که احمد یې خوښ نه وي احمد دې لري کړي څوک باندې چا باندې چې دا ولس را ټولېږي هغه دې واک په لاس کې ډېر زیاته مننه انشاءالله بېرته را ګرځو سنګین صاحب ځینې سیمې په ځینو ولایتونو کې چې طالبانو لاس ته لوېدلي داسې بېلګې شته چې دوی هغه سیمې سوځولې وي یا لږ تر لږه خلکو ته د چور او تالان زمینه برابره کوي تازه مې ورید په امروز کې ولیدل شو همه شتمنیو سره د طالبانو دغه راز چلند فکر کوي د څه شو کارندوی کې خو ما قبل از چند مورد کریم زایی اشاره داشتن یک کوتاه به خدمتتون د یک قسمت بگویم که در مورد کرزای صیبا می اشاره کرد در مورد کرزای صیبا ممی رابرت گیتس وزیر دفاع سابق آمریکا کتاب نوشته ما نمی خواهیم جزئیاتش را بگویم او را می شه باز اینا مطالعه بکنن که در اون مورد تا کنون کرزای صیب کدام عکس العمل نشان نداده نه رد نکرده که بسیار موضوع مهم و خطرناک است در قسمت هم باید دوستان مطالعه خود داشته باشند و بس جنگی که پاکستان افغانستان ما جناب عالی را گپش تایید میکنم واقعا این جنگ جنگی از جانب پنجاب و سند و پاکستان است که یک وقت اگر خدای نخواسته طالبا هم پیروز شد باز به تعقیب ازی باز پاکستانی ها در اینجا بیه که باز ما تو به زبان دری و پشتو صحبت نتانیم باز برای ما بگویه که افغان ملک پاکستان صوبه هی مثل که مثل که آره بایی چرد بوده مشاور سب مثل که آلی تابع انگلیسی است این امیره میخواسته بگویی دیر زیاد منو نباید ما سخنگویانی کسانی شویم که همه روزه مردم ما را قتل عام میکنن ما سخنگوی ملت خود هستیم ما سخنگوی امریکا نیستم دیر زیاد منو تاست برتر اگرز دیل پار بس بلی خواهد تولار نشی کریم زایی سید سدال فشارون و ترتیا دستو طالبان لجنگی سناریو سخراو گرزید نده عملی اقدامات دوار طرفونو تا باید سوید سود عملا د سولب خبرو که پرمختګ محسوس شي د نړیوالو دریس خو روخانه دی ابل اورز ما یو پوسټ دغه کړه د امریکا غا ماوینه چې د بایدن حریری دغه کاملا هغه یو پوسټ ما یو کمنټ ولیکل مال افغانستان مولې د سینم ګړې پر خوستو د باګرام د قسینه خبر شو ما ته وی به تر ته یو بل چا په ریپلای کلیکل چې امریکایان بیبی کیر نه یعنی مونږ دایا نیو چې نور مو پالو دا ملت باید ولیدل دي مونږ ته بدبخت نه دسی یو څوک په سر باندې کینه ولیدي چې د دې خلکو سره نه کار کیږي نه په مونږ پویږي او مشخصا که دار ته وایس چې عام خلک په داسې یو جګړیز حالت کې چې هر څه پکېدای شي ولی په دغه ډول کړنو لاس پوری کوي لکه لږ ولی د مالکیت هیڅ خلکو سره عام خلکو سره نشته یا خلک باید ولی همه شتمنۍ چور کړي اصلي انګیزه فکر کوي څه د ډېر لاندې په څو جملو کې نو چې کوم کور مالک ونه لري خپل چور کېږي ته ورته په پکتیا کې یو پوستا یو هفته مخکې تسلیموه یو هفته دې پکې څوک نه وي نو هغه چې که همدا عسکر یې هم چور کوي نو ته څنګه مخه نیسي ډېر زیاته مننه صفای صاحب په څو ثانیو کې راته ووایاست چې د اوسني بد وضعیت د مدیریت لپاره څه کول په کار دي په دغه شرایطو کې د نړۍ هغه هیوادونه چې دلته د کلونو لپاره نظامي حضور درلود د هغوی مسؤلیت څه دی څه ډول چلند ته ضرورت ګوره درې شیان ډېر مهم دي اول باید مخ خپلو کې وبټی شو دویم باید
د پاکستان په مقابل کې داسې مخامخ امریکا او ملګرو متحده یا خنونو سو او د پاکستان سره سیاسي اړیکې قطع کو. ډیر زیات مننه. فرصت پاتې رسېدل. بس صحیح ته تاسو درې وړ قدمونه موږ سره ډیر زیات مننه چې په مهم باس کې موږ سره ودرېږو. تاسو مننه چې ملتیا مو کړه. ته بیا وخت لوي عمل د خپل پوان.